ولا يكون الا ما يريد او هر هغه کار کیږي چې کوم کار الله تعالی اراده وکي. قرآن مجید کې الله تعالی فرمایي انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. د الله تعالی معامله داسې ده چې د کوم کار کولو اراده وکي نو الله تعالی کن فرمایي فیکون بیا هغه کار وشي. په دنیا کې چې الله تعالی کوم یو شی هم پیدا کوي، د کوم یو شی پیدا کولو یا د نه کولو اراده کوي، نو صرف الله تعالی کن فرمایي او د دې کن په وجه سره هغه ټول کارونه کیږي. په ظاهره باندې داسې معلومیږي چې ځینې داسې واقعات دي چې هغه د دې آیات په ظاهره مخالف په نظر راځي. هغه داسې چې یو بچی پیدا کیږي او دې بچی پیدا کولو الله تعالی اراده وکړي، خدا بچی په هغه وخت نشي پیدا بلکې په نه میاشتې نه بعد پیدا کیږي. او داسې الله تعالی چې د چا د مرګ اراده وکړي نو بیا هغه کس په 80 کاله نه بعد او 100 کاله یا 100 کاله نه بعد وفات شي، نو په ظاهره دې واقعاتو او آیاتو خپل منځ کې تضاد معلومیږي. دې جواب هم تاسو په ذهن کې کینوئ چې الله تعالی د یو شی کولو اراده وکړي، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له کن فيكون. چې کله الله تعالی دا کن لفظ استعمال کی، په دې کې د هغه شی د وقوع د واقع کیدلو یو مدت هغه وخت چې کومه ده، دا په دې کې مخفی ده. الله تعالی چې کله د بچی پیدا کولو اراده وکړي نو الله تعالی وفرمایي چې کن، یعنی په نه میاشت نه بعد پیدا شه. او داسې چې کله الله تعالی د چا د مرګ اراده وکړي، د دې مطلب دا ده چې کن، یعنی په 80 او 100 کاله چې هغه ته وخت لیکلوي په دې کاله نه بعد وفات شه. نو په دې کې الله تعالی چې یوه انسان دپاره یو شی اراده کوي نو په هغه کن کې د الله تعالی د هغه شی د وقوع هغه مدت هغه وخت ایښیدلی ده. حالانکه هغه وخت چې کومه ده، هغه وخت موږ ته په نظر باندې نه راځي. نو داسې چې الله تعالی د یوه بچی پیدا کولو اراده وکړي نو الله تعالی فرمایي کن، یعنی په نو میاشتو نه بعد پیدا شه، فیکون بیا هغه بچی په نو میاشتو نه بعد پیدا شي. داسې چې د چا د مرګ اراده وکړي الله تعالی کن فیکون، بیا هغه کس په 80 کاله یا په 80 کاله نه بعد هغه کس مړ شي. داسې یو مثال زه تاسې مخکې پیش کوم. دا یو اصولي قاعده ذهن نشین کوي استاد محترم متکلم اسلام حضرت مولانا محمد الیاس ګمن حفظه الله. دا اصول بیانوي چې مثال دا د صرف سمجاو کولو دپاره تاسې مخکې بیانیږي. وایي که زه په کلاس کې یو طالب ته وایم چې ولاړ شه اوبه راوړه، نو د دې مطلب دا ده چې اوبه په سبق نه بعد راوړه؟ نه، بلکې د دې مطلب دا ده چې بس په دغه وخت کې ورشه اوبه راوړه، د کلاس په منځ کې د سبق په دوران کې اوبه راوړه. او که زه یوه طالب ته وایم چې ورشه پل فروټ یا داسې نوره میوه راوړه، نو د دې دا مطلب ده چې اوس یې راوړه؟ نه، بلکې مطلب د دې دا ده چې سبق ختم شي، په هغه نه بعد دسترخوان ولګوه چې موږ دا پل فروټ وخورو. نو داسې چې کوم دا الفاظ دي، په دې الفاظو کې هم یو خپل وخت مقرر ده، خپل میعاد نیټه مقرره ده. او داسې د الله تعالی چې کوم الفاظ دي کن، په دې کې هم یو وخت مقرر ده چې یو انسان پیدا کوي، بیا هم په هغه کې وخت مقرر ده خو موږ ته په نظر نه راځي. چې الله تعالی یو انسان مړ کوي، بیا هم په هغه کن کې یو داسې وخت متعین ده چې موږ ته په نظر نه راځي. نو ځکه فرمایي ولا یکون الا ما یرید، نو څه چې کیږي هغه د الله تعالی په اراده سره کیږي. د الله د ارادې نه بغیر دا هیڅ شی نه کیږي.